ما به کډه ګرځوله ځای په ځای به لوغړېدمه په هر ځای نه وي سړی وم د چا خپل د چا پردی وم چا به ویلې دا نهي دی چا به ویلې دا جولا دی دا چې زه ومه پې ګوره زه د دې د لاسه سپک وم چې نه کور نه مې ورو نه معلوم راته خپل درو غریبۍ سره مې شر هر سړی راته وترو چې به کم کلي ته لاړم په کنډر کې به دیره شوم د کوټې لرګي به ماتو برنډې لرګي به ماتو نه اوبه نه به بجلي وه د مالک په دا وینا وه چې ځان له سم راسم که بیا مزې کوه اوسېږه ځان په خېټه مې نهر کو پردی کور مې برابر کو د کوټې لرګي مې سم کړه برنډې لرګي مې سم کړه چې به 2 میاشتې شوې تېرې نو مالک په ویلې وروره ته د 2 میاشتو اوسېږي زما نه نو مالک په ویلې وروره ته د 2 میاشتو اوسېږي اوس دا کور زما په کار دی ځان له بل چېرته غم وکړه ما به بیا کډه په سر کا زه به بل کلي ته لاړم بس په دې کې مې سر سپین شو ما به کډه ګرځوله یا زما خالق ربه یو وړه ګیله لرمه د خانانو مربي دي زما قبر له ځای نشته په سپوږمۍ کې به اوسېږم په اسمان کې به ښخېږم په جنت کې به هم داسې در په در کډه په سر یم هلته هم به مسافر یم لکه دلته چې ګرځېږم در په در یم زورېږم اوس په کم خوا کډه وړم اوس په کم پلو ته ځمه ډېر ښه دی یار اوس په کم خوا کډه وړم اوس په کم پلو ته ځمه چې ځواني دې راله راکړه زندګي دې راله راکړه په دنیا دې داسې پرېښوم لکه سپی د کډې پاته چې ځواني دې راله راکړه زندګي دې راله راکړه په دنیا دې داسې پرېښوم لکه سپی د کډې پاتې اوس خو لږه خاوره راکړه چې ځان باندې خوره کم چې مارغان او سپي مې نه خوري چې لیوان زمري مې نه خوري دغه سوال زما قبول کا چې بربان چېرته مال نه شم دا د ځمکې خلک څه دي ما به مات کړي دا لیوه دي دا چې ته ورته اشرف وې دا چې ټول مسلمانان دي د عزت نه به مې خلاص کړي تر جنته به بیا جاړم نه به بیا واپس کېدی شم نه به بیرته چېرته تللی شم نه به بیا واپس کېدی شم نه به بیرته چېرته تللی شم خو ستا د رحم محروم نه یم د انصاف تلل چې کېږي ته تپوس چې دا مال کړي زه به ډېر په عاجزۍ ویم زه به ډېر په بېوسۍ ویم زه عزیر به داسې وایم ما به کډه ګرځوله ما به کډه ګرځوله ډېر ښه دی یار ډېر زیات ښه دی یار ډېر زیات ډېر ښه یار نور څه نه وزیر یار ښایي چې د یارانو په بنډار کې خرڅېدمه نرخ مې نه و په بازار کې خرڅېدمه د یارانو په بنډار کې خرڅېدمه نرخ مې نه و په بازار کې خرڅېدمه ماله هم د شهادت مهر پکارو ماله هم د شهادت مهر پکارو د اشنا په کوڅه لار کې خرڅېدمه بیا مې یو موټي مالوچو باندې واخله که یوسف غونته دربار کې خرڅېدمه ډېر ښه بیا مې یو موټي مالوچو باندې واخله که یوسف غونته دربار کې خرڅېدمه او دا حکمت نه دی چې پس د مرګه خر شوم دا حکمت نه دی چې پس د مرګه خر شوم ساس کې لوی مقدار کې خرڅېدمه او د غنمو په عوض باندې ورکړم زه د وږو په کتار کې خرڅېدمه زه د ژوند ډرامه کې ومنه بلده زه به ځای په ځای کردار کې خرڅېدمه زه د ژوند ډرامه کې ومنه بلده زه به ځای په ځای کردار کې خرڅېدمه دغه څو شعرونه نور دي چې د مرګي نه څو قدمه مخکې ږدمه روح مې کېده زه به بیرته بیا راځمه او که د هجر سړو واغستې خبرې که د هجر سړو واغستې خبرې زه به خپله سرمن تا نه تا وهمه که د هجر سړو واغستې خبرې زه به خپله سرمن تا نه تا وهمه او په توبو به توبهګار چېرته کې نه شم که په عشق کې د ګړنګه پرېوتمه او د عزیر نه چېرته لار کې روکې نه شي څو ساګانې دې سینه کې یې ساتمه ډېر ښه شعر دی یار د عزیر نه چېرته لار کې روکې نه شي څو ساګانې دي سینه کې یې ساتمه او دغه نظم مونږ د چا نه مخکې چېرته تللي یو مونږ دا ستا کوڅه کې چا لیدلي یو حق او د باطل خبرې مه کوه مونږ په دغه تله چا تللي یو حق او د باطل خبرې مه کوه مونږ په دغه تله چا تللي یو مونږ د یو وجود بلا روخونه یو مونږ بلا مودې وشوې راغلي یو ډېر ښه دی یار چودې زړونه مو روغ شوي اوس چا د زلفو تار باندې ګنډلي یو ډېر ښه چې راځي دی که نه خیر د ستا یادونه مې راتمړي راځي دی که نه خیر د ستا یادونه مې راتمړي بس زړه کې د وباسي نور دردونه مې راتمړي زما د شونډو منځ کې ګل زمانه دا ساړه سویلي څه دي زما د شونډو منځ کې دا ساړه سویلي څه دي یو ورځ به ترې نه جوړ شي توپانونه مې راتمړي احساس مې لیونی کړمه په داسې غم اخته شوم احساس مې لیونی کړمه په داسې غم اخته شوم هر ځای راپسې ځغلي دیوالونه مې راتمړي او په لار تعبیرې نه ځم
احساس مې لیونی کړم واه. په داسې غم اخته شوم هر ځای راپسې ځغلي دیوالونه مې راتمړي او په لار دا درې نظم د ځان نه بیا یریږم په لار دا درې نظم د ځان بیا د ځان نه بیا یریږم په هره قد به خاندي تصویرونه مې راتمړي او کوڅې ته وتی نه شم لکه سپي به مې مات کی کوڅې ته وتی نه شم لکه سپي به مې مات کی په ور کې جخت ولاړ دي ارمانونه مې راتمړي او کنه یار واه یار کوڅې ته وتی نه شم لکه سپي به مې مات کی په ور کې جخت ولاړ دي ارمانونه مې راتمړي او چې ستا محبت ما ته رالم لاکړه په ځوانۍ کې چې ستا محبت ما ته رالم لاکړه په ځوانۍ کې په لار مې بوځي نه خپل زنګنونه مې راتمړي واه یار او زیر سره بل څه دي بې له دې نه او زیر سره بل څه دي بې له دې نه یو څو دي غزلونه څو شعرونه مې راتمړي ډېر ښه دی راضي دی که نه خیر دی ستا یادونه مې راتمړي بس زړه کې دې وباسي نور دردونه مې راتمړي ډېره زیاته مننه وزیره یار زنده باد